بسم الله الرحمن الرحیم. د یو کیس مونږ وکړو د ټیکس جوین په ترو باندې که مونږ وغواړو چې ملټیپل سټرنګ دا سپریټ کو په شي باندې دلته به زه یو بل کالم ایډ کړم. په انزړ باندې ما کالم ایډ کړلو، دلته مې څه شی ولیکلو، ومې لیکلو چې میډل نیم. دا اوس ما سره څه شو ملټیپل نیم راغلل. کوم ځای کې ګوره که تاسو خیال وکړو دا سپیس راغلی، دا سپیس انکلوډ نه شو. څله؟ ځکه چې دلته مونږ ویلي وو چې سپیس ته ما انکلوډ کوئ. دلته په اوندا ته په نور هغه کې وخام په بل نور په دا پر کیس کې زه به راشم، زه راغلم دلته مې څه وکړو ایکول مو ولیکلو، دا څه شي ته کنورټ کوم، اپر ته کنورټ کوم. دغه نه بعد به زه ولیکم چې ټیکس جوین ډیلیمیټر زه څه ورکم. فور ایگزامپل زه سپیس ورکم، دا ما څه ورکړو، زه سپیس مې ورکړلو. بیا دغه کې انکلوډ کې سپیس یک د منځ کې کوم سپیسز راغلي دا میټر ولا دا انکلوډ کې کني انکلوډ کې دلته مو 0 پاس کړلو. افیکټ دی او څه څه فرق پکې را درومي. دا نه بعد ما سره څه شو، دا زه به دا رینج ورکم، دا رینج مې ورکړلو، دا فارموله به زه بند کم، دا بل به بند کم، انټر مکړلو. دلته نورمالي دا سنگل سپیس نه، دلته ډبل سپیس دی. ډبل په څه شي وجه باندې راغلی؟ یو مونږ څه ورکړی چې دلته ګوره دا که دا ځکه زه کلیک وکم دا فارموله او که دا ډیټا زه کاپي کړم دا ځنه، مطلب دا ډیټا مې دا ځنه کاپي کړله از ا ډیټا از ا فارموله نه، دا مې سلیکټ کړلو. که زه دا ځنه وغواړم چې زه دا ډیټا کاپي کړم، کنټرول سی په دغه سیل کې مې کلیک وکړلو، دلته زه غواړم چې فارموله را نشي ډیټا راشي. دلته به زه راشم په ویلیوینګ کړای شم، په پیس سپیشل باندې به راشم، دلته تاسو وکړو د یو ویلیو مونږ سره د غواړم چې ما سره دا فارموله نه بلکې دا ویلیو کاپي شي. کاپي مې کړله. اوس دلته چې دا کوم سپیس دی نو دا سپیس ګوره ما یو پرې ختم کړو، سټیل سپیس شته دی. سپیس پکې څه راغلي؟ دوه پکې راغلي. یو پکې کوم یو راغلی؟ یو پکې دا میډل نیم ولا سپیس راغلی دی. نو دا مې ورته وښایلو چې دا ته اګنور کې، دا به زه د ځنه په څه شي باندې په ډریګ اینډ ډراپ باندې تر د لاس پورې راولم. اوس چې درې نامې کوم ځای کې درې سره یو کړلې او چې کوم ځای کې درې نه وي د میډل اخ په ځای باندې څه راوستو، ایکسټرا یو سپیس یې راوستلو. نو دا مونږ هلته په ډیفالټ کې فال کړی او چې فالس شي نو په فالس کې سپیس نه اګنور کوي. دغه نه بعد دا فارموله که زه وغواړم چې په څه شي اپلای شي په لوور کیس کې، اوس دا که وکړسې ټولې مونږ سره څه شو په اپر کیس کې شولو. دلته چې دا مکس کوم کیس استعمال شوي دی یې چینج کړل. دلته به زه راشم دا زه کنورټ کوم شي ته، دا زه کنورټ کوم لوور ته، خو دا به د کنورژن نه مخکې زه څه کوم، دا به سره په ټیکس جوین فارموله باندې یو کم. دلته زه ډیلیمیټر څه استعمالوم. فور ایگزامپل ما ډیلیمیټر استعمال کړلو انډرسکور باندې دا ما سره سپریټ شي. دغه نه بعد ته غواړې چې اګنور شي، په 1 باندې ما اګنور کړلو. دغه نه بعد به زه څه وکړم، دا رینج مې ورکړو، دا رینج مې ورکړلو، دا دواړه فارموله به زه بند کړم، انټر مې کړلو. دا نامې تاسو کتای شو په څه شي سمال کیس کې سپریشن یې په څه شي باندې شوی. نو په دغه فارموله کې موږ سره د دوه یا د دوه نه زیات کمپلیټ رینج ورسره چې کوم قسم ډیلیمیټر ته ورکوي په دغه کې دا فیسیلیټي شته. داسې به راشم دوزه کې به ولیکم چې پراپر کې دننه به څه ورکړم ټیکس جوین. په ټیکس جوین کې دلته مو ډیلیمیټر څه ورکړلو، فور ایگزامپل دا کیرټ سمبل مو ورکړلو ډیلیمیټر کې، مطلب سپریشن د په دا باندې وشي. دا نه بعد ما سره دا شي دا ایکسترا سپیس چې کوم روتی په منځ کې دا اګنور کوه. زه به دا رینج ولا ورکم. پهله فارموله مو بند کړه، دویمه اول انټرنل فارموله بند شي، بیا ایکسټرنل انټر مکړله. دا یې سره سپریټ په څه شي باندې په دا کیرټ سمبل باندې. نو مونږ په مختلفو طریقو باندې څه کړی شو ملټیپل سټرنګز. دغه چې په کوم ځای کې سپیس راغلی دی نو هغه سپیس مونږ په څه شي باندې راکړلو، دا مونږ په کیرټ سمبل باندې. نو دا مختلفو طریقو باندې مونږ د سټرنګ سره دا اپریشن کړی شو، په دا باندې مونږ سره دا یو کالی شو. خو بیا دا خو دا به چونکې د سټرنګ ریلیټډ دی نو دا به زه وکسم چې په دا نورو کې څه دی. دغه نه به فی الحال تیر شو. دا ټیکس جوین خو مونږ الریډي وکتلو، دا هم کتلی دا پراپر. دلته یو بله طریقه یې وکسئ، کنټرول سی دلته مې دا پیسټ کړل. که مونږ همدا کار بغیر د چی نه وکړو
دغه فارموله نه. خو دلته پرابلم موږ سره چې کله ډېر ملټیپل سټرینګ وي په کیس کې بیا په دا کې رادرومي. دلته ما څه وکړلو دا سټرینګ زه غواړم چې دا څه شي دا کنکټینیټ شي دا مطلب سره یو شي د څه شي سره یو شي د دغه سټرینګ سره انټر مکړو چې انټر مکړو دا سټرینګ سره یو شول په څه شي باندې په اینډ اپریټر باندې سره ما کنکټینیټ کړل. دغه ځای پورې راغلم. اوس زه دلته داسې هم کړای شم چې زه څه ولیکم زه ولیکم چې اپر او اپر کې څه ورکم دا چې کوم ټیکس دی دا ټیکس ورکم انټر مکړلو دا یې کنورټ کړلو. دلته راغلم دغه ځای پورې مو څه کړو په ډریګ اینډ ډراپ. دلته زه څه غواړم زه غواړم چې دا ما سره په لوور کې راشي. لوور څه که دا ټیکس یې موږ سره لوور ته کنورټ کړه انټر مکړلو دا یې لوور ته کنورټ کړلو. داسې زه دغه ځای کې که وغواړم چې دا په پراپر کې راشي پراپر نه بعد به زه څه کوم دا ټیکس به ورکم انټر مکړلو نو دی شي ته کنورټ کړلو دی پراپر ته کنورټ کړلو. ډریګ اینډ ډراپ چې څومره فیلډ دي په دغه ټول فیلډ باندې اپلای شول. نو دلته مونږ دغه کنکټینیشن یا جویننګ په څه شي نه په اینډ اپریټر باندې وکړلو. د دواړو ټیکس په منځ کې سیپریشن په څه شي باندې وکړلو. ګوره که د مثال دلته تاسو غواړو چې دا سټرینګ یې تاسو سره کنکټینیټ شي خو سپیس پکې رانه شي نو موږ څرنګه کړای شو داسې هم کړای شو. زه دغه په منځ کې څه کوم جویننګ کړل غواړم دلته ما ولیکلو چې دا ټیکس اینډ ورسره دا ټیکس انټر مکړو چې انټر مکړو هماغه چې کوم موږ سره پیله ټیکس په بیا هم جوین کیږي خو سپیس په پکې نه وي. دا دلته چې موږ وکړلو په دا منځ کې موږ یو ایکسټرا دا څه یو سټرینګ ټایپ ډیټا یې که نه چې کوم موږ سره سنګل کریکټر یي دا هم په نیچر کې څه دی سټرینګز دی خو سنګل کریکټر دی. نو دا سنګل کریکټر او چې کله هم دوه سټرینګ ته کنکټینیټ کړي دغه لپاره موږ اینډ اپریټر هم استعمالولی شو. نو موږ دغه ځای کې په دا فارموله په دا طریقه باندې میډیټ کړله. ښایي دغه نه بعد دا اوس ملټیپل فیلډ دي. دلته زه په څه شي باندې کوم فار ایگزامپل په ټیکس جوین باندې کوم ټیکس جوین ډیلیمیټر دغه په منځ کې څه ورکم ډیلیمیټر ورکم سپیس مو ورکړلو سپیس کاما زه چې دغه په منځ کې کوم مطلب فری سپیس ورڅ یا اګنور کوم دا کمپلیټ رینج ما ورکړلو انټر مکړلو نو دا یې سره څه کړلو مطلب موږ سره په بعضې ټینګ کې دا چې کوم تاسو که خیال وکړو چې اپلای کړي په پورټل باندې نو تاسو د ملټیپل فیلډ کې کوم ډسټرکټ سره تعلق لري اول خو پروینس شي پروینس کې کوم پروینس سره مونږ کې پکې سلیکټ کړو بیا پکې څه شي بیا پکې ډسټرکټ شي په ډسټرکټ کې به تحصیل شي ځکه چې یو تحصیل بیا په تحصیل کې تاسو کوم یونین کونسل نو مونږ سره په بعضې ټینګ کې په ملټیپل سیل کې ډیټا ای او هغه ډیټا مونږ ته ریکوایرډ وي چې د کمپلیټ ایډرس په تور باندې نو د ملټیپل فیلډ ډیټا کلم چې موږ سره دا یوز شي په مختلف قسم هغه فارم کې موږ سره آنلاین وي که آفلاین وي په هغه فارم کې ته ډیټا انټر کې او په لاست کې دغه ته ریکوایرډ وي چې دا سټوډنټ مخې ته په ملټیپل فیلډ کې رانه شي بلکې په فول ایډرس فارم کې یا په ایډرس فارم کې راشي نو موږ په داسې طریقې سره څه کولی شو کنکټینیټ کولی شو. ښه دلته څه فارمولاز دي چې دا موږ وکړو کنډیشنل سمیشن کله چې موږ وغواړو فار ایگزامپل دلته که موږ خیال وکړو موږ سره یو سټور دی د هغه سټور نه مختلف قسم سیل او پرچیز کیږي زه که وغواړم چې په دغه مختلف قسم د 15 ورځو ډیټا ده په دا 15 ورځو ډیټا کې د یو سپیسیفیک ورځې چې په باندې څومره سودا کوم شی خرڅ شوی دا سره څه کا څومره کوانټیټي سیل شوی دا سره سم کا یا فور ایگزامپل دا خو موږ سره د ډے په بیس شو یا ما سره مختلف قسم آیټم خرڅ دي په دغه آیټم کې زه غواړم چې یو سپیسیفیک آیټم هغه زه څه کوم زه سلیکټ کوم په بعضې ټینګ کې به داسې وي ګوره دلته ما څه ورکړی ریډ ټي شرټ لارج اوس دا کمپلیټ یو سټرینګ دی او دلته ریډ ټي شرټ میډیم او داسې ما سره سمال نو دا که وکړسي دا درې وړه ډیفرنٹ کیټیګریز دي دا ډیفرنٹ آیټم دي که تا ته چا ووایي چې په دغه کې اوس دا کې که خیال وکړي ځان له ټي شرټ نشته دی مخکې وروسته ورسره څه شته که تا ته چا ووایي چې دغه کې څه کلکولیټ که دغه کې چې وکړسه چې ټوټل څومره ټي شرټ کوانټیټي سیل شوي دي نو دا به موږ څرنګه کلکولیټ کوو په سمې فارموله باندې ګوره دلته ما څه کړی د ټي شرټ مطلب دا زه ویلیو کلکولیټ کوم دلته ما سمې فارموله ورکړې ګوره دلته کې تاسو وکړو چې دا فارموله موږ سره څرنګه کار کوي ما ولیکلو چې سم اف په سم اف کې ته کرایټیریا څه ته چې کېدل غواړې زه به څه چې کېدل غواړم زه ټي شرټ ګورم نو ټي شرټ ما سره په دغه کې په کوم یو رو کې په کوم کالم کې دی په دغه کالم کې دی دا کمپلیټ ما ورکړلو اوس دغه نه بعد زه څه کوم
زه غواړم چې زه ټي شرټ مطلب سکین کم یا سرچ کم دلته مو څه ولیکلو ما ولیکلو چې ټي شرټ مو ویر کړلو وې دغه نه بعد څه شی سم لکه دا کومه ویلیو ته غواړئ چې ته سم کې زه په دغه رینج کې ور کوم اوس که تاسو خیال وکړو په دغه کې ځون له ټي شرټ نشته دی چې نشته نو دا به د یو سره میچ نشي مولا به ریزلټ شي راکړي ریزلټ په 0 راکړي دا مرن کړلو ریزلټ 0 راکړو څلې 0 راکړو ما په کې ټي شرټ ور کړی دا ټي شرټ شتا خو لاست کې لارج دی او په سٹارټ کې ریډ دی نو نورمالي موږ سره په بازي ټینګ کې په بازي فیلډونو یا په بازي د سټرینګ په پارت باندې موږ سره ملټیپل چې کوم سټرینګز وي په تو په ډیټا کې دا سره میچ پوری اگزامپل دلته څه دی دا ټي شرټ موږ سره یا بدلته دا هیډ ز تاسو ته کم هیډ مو سره بلیک وایټ مختلف قسم نورم کې کېدی شي زبا کزو غواړم چې زه دغه نه څه وکم د یو سپیسیفیک مثال په تور باندې ما په کې وکړو چې ریډ ټي شرټ نو دا کې چې څومره ټي شرټ دي په دغه کې به صرف ریډ ګوري زه غواړم چې مطلب صرف ټي شرټ ویر کم نو څنګه د فارمولا به زه ایډیټ کم څنګه به ایډیټ کم دلته ګورم ما په دغه سیل کې کلیک کړی بره فارمولا بار راغلی په دغه کې د ټي شرټ نمخ کې به زه څه ولیکم زه به ولیکم چې سټیریک دغه نه بعد به څه ولیکم دغه نه بعد به ولیکم سټیریک دغه څه مطلب شو دغه دا مطلب شو چې د ټي شرټ نمخ کې کار څومره ورډ یا لاین یا څومره شیم وي او د ټي شرټ نه بعد څه شیم وي خو چې په مانس کې ټي شرټ وي اخر کې ته پوسیبل د چې شی وي په مال په سٹارټ کې پوسیبل ده په یو لوکیشن باندې به تاسو سره ټي شرټ په وستینګ کې راغلی اکاونټ کا چې څومره دی انټر مکړو چې انټر مکړو چې راوستو 23 ګوره دا مو سره دغه کې ټي شرټ ته دا 3 شو دا 47 شولو دا 7 او 5 شو 12 شولو دلته 3 ور سره بیا 15 شولو بیا دلته دا 19 شولو په دوزه کې بیا 6 شو 21 شولو او په دوزه کې دا 23 شولو نو ټوټلی موږ سره څه کړل اوس که مثال په تور باندې زه په یو سپیسیفیک ورځ لیټس چې زه په څه شي باندې په ټیوزډے باندې ګورم چې ما سره په ټیوزډے باندې څومره سیل شوی دی د کوانټیټي تعداد راوباسم ما ولیکلو چې سم اف اوس دا چې کومې موږ سره دا ورځ ده دا په یو سپیسیفیک رینج کې ده زه به هغه رینج سلیکټ کړم په دغه رینج کې د دغه ویلیو کومې ویلیو دا دلته چې ما ور کړې ده دا ټیوزډے دا به زه چې وکم داسې به ټایپ کم کني دا چې ځان له په وسیل کې ولیکي غالبا چې ما ور سره نږدې لیکلې دلته به زه ولیکم چې به ولیکم ما ولیکلو چې ټیوزډے دغه نه بعد چې ټیوزډے سره میچ شي اخ کې چې وکه کې سمیشن وکه او هغه سمیشن په کوم کالم کې دی په دغه کالم کې دی دا به زه بند کم انټر مکړو چې انټر مکړو دلته ما سره چې راغلو 7 راغلو اوس دلته تاسو کاتای شو ما سره یو سیل دلته په ټیوزډے شوی بل دلته شوی اون دا دوا سیل شوی دي دا دواړه سره چې جمع کې څه تر درومي خ ټیوزډے درې دي دا یو موږ سره دا نه دوا دي دا دوا سیل موږ سره په چی باندې شوی په ټیوزډے باندې شوی نو دا دواړو تعداد څومره سیل شوی دی 7 شوی نو دوزه کې موږ سره سه دا 7 کوم دی دا راغلو دغه نه علاوه که فور ایگزامپل په دغه کې موږ وکړو په دغه کې یو بل کیټګری د هیټ ولا که زه وغواړم چې ما سره ټوټل نمبر اف هیټ څومره خرڅ شوی دي دلته به زه څه وکم زه به ولیکم چې سم اف رینج به څه وکم رینج بوندا ورکم ځکه چې موږ سره د پروډکټ یا د آیټم نیم په دغه کالم کې دی دغه نه بعد بدلته زه څه وکم سټیریک او دلته به ولیکم چې هیډ او بیا به څه وکم سټیریک مطلب دا چې موږ سره په ملټیپل کلر کې هیډ خرڅ شوی دي نو مو څه کړلو جنرالایز مکړلو چې څومره هیډ خرڅ دی ټول کاونټ کا دا رینج مو ورکړو چې انټر مکړلو کله فارمولا منه بند کړي بند مکړله څه شي کې فرق دی دا ما بند کړی نه دی دا به موږ سره سټرینګ دی که نه سټرینګ خو په ډبل کوډ کې بند دی دا په ډبل کوډ کې ما بند کړی نه و دا رینج مو ور کړلو دا ما بند کړو انټر مو کړو چې انټر مو کړلو ګوره موږ سره یو دا هیټس دی یو دا 2 1 3 شولو او 3 موږ سره بل هیټ دا دی دا 3 او 3 6 شولو کله هم چې تاسو کنډیشنل او دا صرف تاسو سره دا کوانټیټی نه که دلته یونټ پرایس شي فور ایگزامپل دلته مو څه ولیکلو ور سره ولیکلو یونټ پرایس او دلته مو ولیکلو اماونټ دلته زه رینډملی څه ډیټا اچال غواړم څه ډیټا اچال غواړم مو ولیکلو چې ار ای ان ډي په دا رینډ باندې موږ سره د 0 د 1 په منځ کې ویلیو راسي دلته دا مو ملټیپلای کړو چې شي سره 1000 سره انټر مکړلو نو دغه مو سره یو رینډم ویلیو راغله ګوره رینډم 816 دا کنه ګوره دا چې زه داسې ډریګ اینډ ډراپ کوم دا ویلیو چینج شوله
په هر ځل باندې به دا چینج کیږي. اوس زه غواړم چې دلته زه دا فارموله کې نه بلکې دلته از ډیټا یې پیسټ کړم، کنټرول سی او په همدغه ځای باندې یې پیسټ کړم، دا فارموله ده اوور رایټ کی. زه به دلته راشم سپیشل لا دغه ځای نه به دا څه کوم، دا به زه ویلیو کوم. اوس که دلته زه کلیک وکم وخته فارموله بار کې فارموله ښکاره کېده. اوس دا ما سره فکس شوله، چې فکس شوله همدغې له ما وخته چې ما سره بار بار نه چینج کیږي. دلته زه اماونټ کلکولیټ کېدل غواړم، اماونټ دغه ویلیو ملټیپلای کا چې شي سره د یونټ پرایس سره. دلته ما سره د اماونټ راغله، دلته زه راغلم دغه ځای پرې. اوس که تاسو خیال وکړو دلته موږ سره نیومیریک دا کالم هم نیومیریک شولو، مطلب په دغه کې هم ډیټا ده، په دغه کې هم ته د سم والا چې کوم کار دی دا کړای شي. دا ما سلیکټ کړلو، په دغه باندې مې دا بارډر دا اپلای کړل. زه دلته که وغواړم چې په منډې باندې ما سره ټوټل څومره اماونټ سیل شوی دی، وخت خو موږ کوانټیټي کلکولیټ کړل. ګوره دغه ځای کې زه کلکولیټ کوم په منډې باندې ټوټل اماونټ ما څه ولیکلو چې په منډې ما سره په دغه ټیبل کې څومره ټوټل اماونټ راغلی دی. زه به دلته دغه سیل راشم، دلته به ولیکم سم اف. په سم اف کې دا چې کوم مونږ چې شي کرایټیریا دا چې په شي سرچ کوو په کوم ځای کې ده، په دغه ځای کې ده. دا به زه چې کوم باند مکړلو چې شي سرچ کام پکې زه پکې منډې سرچ کام، منډې پکې سرچ کام چې منډې میچ شي چې کلکولیټ کا دا ټوټل چې څومره اماونټ دی دا کلکولیټ کا. انټر مکړلو نو دا مو سره په منډې د 2 سیل شوی 1822 او 589. دغه ځای کې دغه دواړو سمیشن راوستو. فور ایگزامپل په دغه ځای کې زه غواړم چې مو سره د ټي شرټ چې څومره سیل شوی دی دغه سیل اماونټ ماته شو کا. دغه ځای زه راغلم ما چې ولیکلو، ما ولیکلو چې سم اف دا اوس د ټي شرټ په کوم کالم کې دی، دا ما سره په دغه کالم کې دی کرایټیریا والا کالم. دغه نه بعد دلته زه چې ورکم زه غواړم چې ما سره دا چې کوم ټي شرټ دی دا وکتلی شي په څه شي کې، په دغه ټیبل کې. دلته ما ولیکلو چې ټي شرټ دغه نه مخکې وروستو چې هر شی وي خو چې سټرینګ کې څه وي ټي شرټ وي د هغه ټوټل اماونټ چې که کلکولیټ کړه دغه ځای نه انټر مکړلو. نو دلته چې په کوم ځای کې ټي شرټ ته دغه چې څومره اماونټ دی دی سره سم کړلو دغه نه څه راغلو 7800. نو موږ سره چې څومره نیومیریک کالمز دي په د ټول هر قسم نیومیریک کالم باندې ته په سټرینګ ټایپ ډیټا باندې چې کړای شي کنډیشنل سمیشن کړای شي. اګه ته کوانټیټي کلکولیټ کې، اګه ته یونټ پرایس کلکولیټ کې، او اګه ته اماونټ کلکولیټ کې. نو موږ سره دا تاسو استعمالولی شو.